چې بادار د غل غدار وي پلورل شوی د سالار وي چې نااهله د واکدار وي چې یره د دهقان زیار وي چې ملا دې هم بدنام وي دا ملت په څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي او د فلسطین ظلم غندی سي د تور پنجاب په وار ګونګی سي او ځان خبره کړي پردی سي زموږ ملا پاکستانی سي او د پښتونخوا ناتار د خدای عذاب بلینه واه واه د ژوند خبره ځکه کړم چې ژوند مو کړی نه دی دلته خوندي مو د کام هیڅ قسم وګړی نه دی واه ستاسو د خپلو په پالنګ ساه خیږي شکر باسئ زما د مړي داسې حال وي بیخي مړی نه دی او دلته که هر څومره د وینو بارانه نه وسي شفا به لاره وي لا یې وجود ستړی نه دی سلامونه جوړ په خیر ټولو ملګرو ته هیله ده چې جوړ روغ به یاستئ نو خپل نظر مو وخت ناوخته در سره شریک کړی دی او د تیر په څیر یو واره بیا راغلی یو ادبي بانډار ته سربازاریان را سره دی نو سربازاریان صاحب ته تاسو ته ښه راغلاست وایو نو بیا غواړو چې تاسو د موږ سره مجلس وکړئ ډېره مننه کور ودان شفا افغان صاحب خوشحاله سوم ډېر خوشحاله سوم چې دا یو وار بیا له تاسو سره په دې محفل کې حاضر سوم نو هغه ټولو ملګرو ته هم سلامونه وایم چې دا وخت موږ د موبایل په سکرین باندې ګوري هیله ده چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله یاستئ کتاب په اړه خو مو تاسو ته ویلي وو چې د 2 کتابونه لیکلي وو د تیر بانډار کې مو ویلي وو خو نن مو وغوښت دا چې کتاب غټ دی مطلب هغه ورځ موږ تقریبا یو 2-3 شعره پې در کوم راویستلي وو یو به نظم وو مطلب دا د یوه بانډار لپاره نه وي دا مطلب پر دې باندې موږ ډېر نور بانډارونه هم جوړوی سو نو نن یې در څخه اورو بیا راځه پرې څه راته وړاندې کوې نو انشاءالله یو نظم دی آزاد نظم آزاد نظم دی تا هغه راته آزاد شعر ورته وایو صحیح د نظم عنوان دی سترګې زبردست دا چې تر اوسه مې پر مخ باندې ژوندۍ دي سترګې دا چې تر اوسه زه دومره حفاظت کومه هغه په دې چې تا په ووینم زه خو بس اشنا ډېر انتظار مې وکړی ډېر نن په سپا ټکو جواب را تیر کړه که ته راځې نو یې ژوندۍ ساتم زبردست که نه راځې نو مړندې خوښي ډېر زبردسته د ژوند تر ټولو ستر ارمان مې لا ارمان پاتې دی لا هم نیمګړی دی په غم کې د اجران پاتې دی او څه پټې پټې کړم رښتیا به درته ووایم زړه کې مې پروت ارمان د لوی افغانستان پاتې دی نو سربازاریانه یو بل در څخه اورو نو یو به نه ښه ډېر به مطلب موږ ته وایه لاس غځوم په لاس کې څه نه راځي د کړو شو برخه پوره نه راځي ډېر خوندور او یاران مې وایي تر تا هر څه قربان ډېر خوندور یاران مې وایي تر تا هر څه قربان خو پر موقع یو هم پشه نه راځي ډېر الله عجب دا نه چې انتظار کوم عجب دا نه چې انتظار کوم عجب دا ده چې هغه نه راځي ډېر الله او زما خپل اخلاص د بربادۍ سبب شو زما خپل اخلاص د بربادۍ سبب شو چاته انکار زما پر خوله نه راځي هغې ول پېژنم سرباز آرین یې بس له دې عشق مې په زړه نه ډېر خوندور ډېر خوندور زه به یو څو ټپیزې درته ډالۍ کړم چې د بې علمۍ ګرم بازار دی هر یو د تورې خریدار دی د قلمونو سشتن خوار دی پر وطن پروت تور شامارمار دی او وطن اشغال دی زلمی خوب کې تللی دي د ملکانو میندې مړې کړې نورې آخري دا فیصلې کړې خدایه قبول مې شیرې کړې یوې نجلۍ داسې نارې کړې خطا چا کړې سزا چاته ورکوینه او د فلسطین ظلم غندی سي د تور پنجاب په وار ګونګی سي او ځان خبره کړي پردی سي زموږ ملا پاکستانی سي او د پښتونخوا ناتار د خدای عذاب بلینه بیا دی چې تش په سوچو کې مې ګزران دی قسمت مې سپي څټلی وران دی د بیلتانه درد خورا ګران دی او لالی د کلي نه روان دی د بېوزلۍ ژوندون یې بل وطن ته وړي او د وطن مینې زه شاعر کړم پوه د ژوند په هر هنر کړم په وطنونو یې خبر کړم په خړه پړه خاورې خړ کړم رښتینې مور د زه یې لار ته راوستم رښتینې مور د زه یې لار ته راوستم عنوان د ملت
چې باچا د بل غلام چې عزت پکښې لیلام چې ولس ړوند وي ګونګی وي بس خپل ځان ته یې ورپام وي ډېر اعلی دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي واه زبردسته دا خوندور چې یتیم په چغو ژاړي مزدور خپل مس په خواست غواړي د خوار وچې د خولې لاړې له خپل کوره کډنغاړي بس چې دا ملت د کام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي ډېر چې بادار د غل غدار وي پلورل شوی د سالار وي چې نااهله د واکدار وي چې یره د دهقان زیار وي چې ملا دې هم بدنام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي چې رڼا پکښې قتلیږي لمر په کاڼو ویشتل کیږي د تیارو هر کلی کیږي بس وشپه ته خوشحالیږي تر سهار یې خوښ ماښام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي ورور د ورور په ضد سنګر وي قتلول چې لوی هنر وي چې یې داسې سر لښکر وي چې نه ښځه وي نه نر وي له سرو وینو یې ډک جام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي مکتب پکښې سوځېږي مدرسې نړول کېږي ماجتونه یې ورانېږي نو به کور څه پاتې کېږي کوم چې دغه یې مرام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي او چې د هر تن سترګې سرې وي یا ژړا وي یا شیرې وي سوي سوي یې نارې وي خولې پر غوږ د هر چا پرې وي بد ویل بد یې کلام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي چې زوی مشر تر خپل پلار شي پر اومه ځواني واکدار شي د خپل نفس تابعدار شي لور په لټه د خپل یار شي چې هر څوک د ځان امام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي او چې رښتیا ویل ګناه وي درواغجن لره واه واه وي د ولس ختلی سا وي حاکم مست وي بې پروا وي کوم چې داسې یې نظام وي دا ملت به څه ودان شي دا د نور هم پسې وران شي خدایه ته خو لوی باچا یې زورور هم تر ارچا یې په هر څه باندې آګاه یې هم لاسبری پر ارچا یې که څه خاص وي که څه عام وي دا ملت که مې ودان شي پکې خوښ به هر انسان شي ډېر خوندور راستنې زما ژړا کړې هم راغبرګې مې غوغا کړې ما له ډېر درد د ژړا شرا کړې راستنې زما ژړا کړې هم راغبرګې مې غوغا کړې ما له ډېر درده شرا کړې اوس قبولې مې دعا کړې که د ما خوار ته راپام وي دا ملت که مې ودان شي پکې خوښ به هر انسان پکې خوښ به هر انسان آزاد نظم دی دا نظم عنوان دی مینه عمر تیر شو ته را نغلې هغه عمر د ځوانۍ و لیونتوب د جنونو انتظار مې بیخي وکړ بس خو دومره په ځغستا و په ژړا ژړا کې تیر شو زه پوهېږم شیرینې ستا به هم څه مجبوري وه پیغورونه د دنیا و د رسمونو جال کې ګیر وې خو افسوس زما شیرینې په راتلو کې دې ځنډ وکړ موده پس راغلې شیرینې خو نن بېرته ورځه ورشه هغه خپلې دنیاګۍ ته له پیغوره ځان وژغوره خپل رسمونه ژوندي ساته زه اوس هم زما شیرینې زه اوس هم زما شیرینې هغه ستا په مینه پایم ستا یادونه مې په زړه کې ستا نامه مې د خولې ذکر ته اوس هم یې راته ګرانه ته له مانه خفه نه شې زه زما لخوا رخصت یې زما له تا سره ژوند نشي ما او تا کې تفاوت دی زما او ستا ژوندون ناشونی زما ځان له یو دنیا ده خړه پړه لکه خاورې زما ځان له یو دنیا ده خړه پړه لکه خاورې تکه توره بې رنګونو ګډه وډه بې ترتیبه هغه ځکه زما ګرانې ستا د یاد په جزیره کې هغه ځکه زما ګرانې ستا د یاد په جزیره کې د بیلتون په بیابان کې ما د خپلو دواړو سترګو جنازه له